دا د خدمتګار ته بلنه ورکوم چې د راسي ستاسو څنګه په شی خدمت سره بسم الله ټول کوم دا وای لکه شي کې یو غم بسرونه ساتي لکه یو غم بسرونه ساتي دا خلک جان نکړي جنګونه ساتي لکه یو غم بسرونه ساتي دا خلک جان نکړي جنګونه ساتي وای دا په امید چې د جنت روان دي زهیر صاحب دا په امید چې د جنت روان دي دا خپل ځان ته دوزخونه ساتي دا په امید چې د جنت روان دي دا خپل ځان ته دوزخونه ساتي وای خدای خو دې بوزي جهنم ته سیدا خدای خو دې بوزي جهنم ته سیدا څوک چې په ځان پورې پهونه ساتي مننه وای دا د لیوني ارمان خدای پوره کړي د لیوني ارمان خدای پوره کړي په زړه کې څومره ارمانونه ساتي د لیوني ارمان خدای پوره کړي په زړه کې څومره ارمانونه ساتي وای ښکلي کرزاره تر مرګ پورې سلام کاکړه ښکلي کرزاره وای شکری کرزاره تر مرګ پورې څومره ماده څومره روزنه ساتي وای شکری کرزاره تر مرګ پورې څومره ماده څومره روزنه ساتي وای د ځین خلکو بیخیال کړی د ځین خلکو بیخیال کړی دی چې د کاغذ په نام زړونه ساتي مننه وایي دا خدمتګار په لیونۍ شاخر دا خدمتګار په لیونۍ شاخر په زړه کې څو قسمه غمونه ساتي